ګران لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه یم ستاسې ورور ستاسې ملګری مصطفی نصري. تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم د ایډوانس پروډکټ هانډلینګ کرایټیریا 13 کلاس ته. لکه څنګه یادونه ما کړې وه په تېره ویډیو کې موږ د پروډکټ هانټینګ کرایټیریا فور پی ایل د یو سی مارکیټ ته ویلی وه. دا سلایډ به زه همدلته ډیلیټ کړم. بیا به اوس تاسو په تېره ویډیو کې ما سره یاده نه کړې وه خو نور مې څه معلومات نه وو درکړي. یو کې مارکیټ پلیس دپاره د پی ایل مارکیټ پلیس د پی ایل بزنس ماډل او د یو کې مارکیټ پلیس دپاره چې دا کومه کرایټیریا ده دا له تاسو سره شریکول غواړم. ښه دوستانو، لکه څنګه یادونه مو کړې وه په تېره ویډیو کې هم د یو اس ای مارکیټ دپاره د پی ایل کرایټیریا ویلې وه. تېر کلاس کې مې ویلې وه خو سره میشن کړې نه وه. ګوره دې کې همداسې دي چې د ټاپ 3 سیلرز must have less than 300 to 200 ریویوز. کوم ټاپ 3 سیلران دي ستا په مقابله کې باید هغه د ریویو د دې نه کمی ریوینیو باید دا خو پاونډ ده او په هغه کې ډالر دي. په یو سی مارکیټ کې ډالر دي او په یو کې مارکیټ کې خو پاونډ دي. پاونډ باید هغه ریوینیو دومره وي. ایوریج پرایس must be ranging from دومره هم لیکلې ده نو تا خپله هم چینج کولی شي. The competing products must be more than 200 to 500. صحیح ده. بل موږ سره راځي سرچ فریکوینسي must be above 25 from 5 years. کوم سرچ والی مې چې موږ د هغه د ګوګل ټرینډ باندې چې کوم کته زیډ اور امازون must not be seller as a seller. صحیح ده. maximum MZ sellers must be 3 in top 10. دا کوم ټول د ډسکس کړي دي. no brand domination چې ستا مقابل کې باید برانډ نه اوسي. search volume must be minimum 5000 چې باید 15000 سرچ والیم د هغې چې خلک یې سرچ کوي. چې اوس یو پروډکټ د خلک یې نه سرچ کوي نو بیا ته ولې هغه پرایویټ لیبل کې لانچ کوي؟ کوشش کوه هغه پروډکټس لانچ کوه په پرایویټ لیبل کې چې هغه ډیمانډ اوسي، چې خلک یې ډیمانډ یې زیات اوسي او سپلای کم اوسي. صحیح ده. خلک یې ډېر غواړي او سپلای کم اوسي نو بیا هسې یو پروډکټ بیا ته یو برانډ لانچ کړه. صحیح شو. بل product should not be seasonal or trendy. دا خبره خو مته کلیر نور هغه کې هم کړې ده. product rating must be 4 minimum. همداسې weight must not be more than 2 kg. validation مې درته ویلو نو دومره تغیرات نه راولي. کرایټیریا خپل په هغه باندې چینج کوئ یا چې کوم کرایټیریا یو سی ته مې ویلې ده هغه یو کې لږ چینجز پکې راولي. نور یو سی مین ویبسایټ اوپن کړئ، امازون راشي دلته سیمپل او دلته ولیکئ. دې ته هم خیال اوسي چې کله تاسو یو کې مارکیټ اوپن کوئ نو سمپل سرچ بار کې بس لیکئ چې amazon.co.uk. صحیح شو. نو دې ویبسایټ ته راشه. دې ویبسایټ ته راغلی بیا دلته څه باندې کلیک کړه، دلته په بیسټ سیلر باندې کلیک کړه. بیسټ سیلر کې تا د هغه پروډکټ شو کېږي چې کوم په مارکیټ کې ډېر زیات سیل کېږي. نو دې ځای نه ته نظریه واخله. صحیح ده. دې ځای نه نظریه واخله چې کوم ښه پروډکټس دلته سیل کېږي. بیسټ سیلرز ان امازون رینیو همداسې لارج اپلاینس. اوس دې نه نظریه واخله چې کوم ښه پروډکټس دلته دي. بیسټ سیلرز ان لارج اپلاینس ان بکس چې بکونه چې کوم دي نیو فاینډ شول دا کوم پروډکټ دې نه آیډیا واخله چې کوم ښه پروډکټس دې ځای نه سیل کېږي هماغه ټارګېټ کړه، خپل برانډ لانچ کړه په هغه پروډکټ کې. نو د دې کورس نه مراد د دې ویډیو نه مراد دا و چې د یو کې مارکیټ د پی ایل کرایټیریا باید څه وپېژنو. نو دا ټایم ټو ټایم چې کېږي تاسو ته مې مخکې هم ویلي دي. دا تاسو پورې تړاو لري چې مارکیټ ستاسو بجټ پورې او ستاسو ایکسپیرینس پورې. دا خو یو جنرال کرایټیریا جست فور پریکټس. نو تاسو به کرایټیریا چینج ساتئ. داسې نه ده چې کومه کرایټیریا ما درته ویلې په هماغه کرایټیریا به نه ځئ بلکې خپله کرایټیریا ګورئ. صحیح ده. دا خو اوس یو پریکټس از ا کلاس دا ما تیار کړې وه د داسې کلاس دپاره چې تاسو ته په دې کرایټیریا کلاس واخلم. نو کوشش کوئ خپله کرایټیریا وساتئ. صحیح چې څومره یو نفر ته کړی وي هماغومره ښه کار کوي په امازون باندې. مطلب دا دی چې 2 ځل راغلی یا 3 ځل راغلی. مطلب دا دی چې یو برانډ نوم چې کوم دی یو برانډ مطلب دا دی په لسو په کوم لس ټاپ کسان چې دي چې په هغه کې برانډ 2 ځل راشي چې 3 ځل راځي نو ورسره به بیا پرېږدي ځکه دا مارکیټ هم وړو کې په دې کې ډېر کم خدای کرایټیریا موږ چې څومره کار کوي $1500
السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. او بل به دوستانو تاسو سره دا هم شریک کړم دا ډېر دوستان دې باره کې هم پوښتنه کوي د یو ای مارکیټ دپاره کیسې مارکیټ دپاره د پی ایل کرایټیریا چې کوم ده نو دې کې هم ریویوز خبره راځي ریوینیو راځي ایوریج پرایس امازون پکې باید سیلر نه اوسي صحیح ده product should not be seasonally rating should among the product should not be trendy or seasonal no brand domination but must be only 3 in top 3 صحیح ده نو ما خبرې دي دومره تغیرات پکې نه دي مارکیټ اما د یو ایس مارکیټ کرایټیریا زده کړئ نور کې اپلای کوئ یا ما خپله کرایټیریا خپله ځان ته چینج کوئ صحیح ده نو امید ده په درس باندې پوه شوي یاستئ کوشش کوئ دې نه ځان ته نوټس جوړ کړئ که کوم ځای کې پوښتنه لرئ ما څخه کمنټ کې پوښتنه کوئ انشاءالله زه خپل کوشش کوم چې ټول نه ښه ځواب درکړمه چې په کوم ځای هم نه پوهېدی نو هماغه ځای نوم اخلئ یا سکرین شاټ اخلئ نو ما سره شریک کوئ انشاءالله خپل ټول کوشش کومه چې ټول نه ښه ځواب تاسو ته درکړم نو کوشش کوئ دا ویډیوګانو خپل ملګرو سره شریکوئ چې هغوی هم ترې صحیح استفاده وکړي نو مننه الله حافظ